السلام علیکم ملګرو جنید خان ما دې سایډ له تاسو له دا ویډیو ښکاره جی فرانک کیپریو د امریکا یو ډیر مشهور جج دی او د ټولي دنیا کې ډیر زیات مینوال لري نو دلته یو پښتون چې جواد نوم دی د پیښور نه تعلق لري هغه ولله د پښتنو په کول ورکړی د ګفټ کې نو ویډیو مکمل وګورئ په دې باندې هم لږ ډسکشن کوو د فرانک کیپریو حوالې سره در سره هم لږ ډیر بریفنګ در کوم پښتنو د مینې او د امن حوالې سره هم لږ ډیرې خبرې کوو نو ویډیو مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ فرانک کیپریو یو ډیر ایماندار جج دی اوس که زه چرې اوس په ماله خلک وایي ته یو غیر مسلم له ایماندار وي نو زما د ایماندار مطلب دا دی چې خپلې عهدې سره ډیر زیات انصاف کړی دی د خپل ایمانداری په وجه باندې مطلب کرپټ نه دی د هغې په وجه باندې ټولې دنیا نه ډیر زیات مینوال لري د اکثر داسې فیصلې کړي او فیصله آن د سپاټ کوي دا خو د فرانک کیپریو د ویډیوګانې به تاسو کتلي وي د حوالې سره ډیر زیات ډسکشن نه کوو ځکه د هغه بایوګرافي نه ډسکس کوو دلته خو د خپلې ایمانداری په وجه باندې چې کرپټ نه دی او انسانانو سره ډیره مینه لري په دې باندې ډیر زیات مشهور دی که هغه د ملک کسان وي که د تاسو لا پته ده امریکا کې ډیر زیات فارنر خلک اوسیږي فارنر مطلب زما دا دی چې د پاکستان خلک هم هلته ډیر زیات اوسیږي د انډیا خلک هم هلته ډیر زیات اوسیږي د هر ملک خلک هلته ډیر زیات کوشش کوي چې مونږ د یونایټیډ سټیټ پاسپورټ میلو شي او هلته ژوند شروع کول شروع کړي نو دی که د هر ملک کس دله راشي دی هغه سره ډیر په مینه باندې میلاویږي او ډیر خوش اخلاقۍ سره او ډیر زیات چې کوم کرایمز خلکو کړي وي دی هغه معاف کړي اوس د پاکستانی چې کوم جواد الګ دی د ده ښځې غلط پارکینګ کړی په نو پارکینګ کې ګاډې پارک کړی نو په دې باندې په دی فاین لګېدلی وو دی د عدالت له پیشي وه او دی پیشي د فرانک کیپریو سره وه د جواد له چې کله پته ولګېده چې زما پیشي خو فرانک کیپریو سره ده نو ده ولله یو پېښورۍ په کول د پښتنو په کول وویشتو او ځان سره یوړو هغه له ګفټ کولو دپاره څه ټایم چې دی فیصله سنو شوه زما په خیال دی لی هغه هم معاف کړو چې کوم کرایم چې کوم جرم دی نشه او مطلب نو پارکینګ کې دی ګاډی پارک کړو هغه چې څومره فاین په دی راغلی وو هغې ولې زما په خیال معاف کړو ما پوره کمپلیټ ویډیو نه کته خو د چې څه ټایم دا ګفټ ورکولو نو دی فرانک کیپریو پاکستانیانو سره او سپیشلي پښتنو سره ډیر د مینې محبت اظهار وکړو او پښتون جواد دیزي کې ټولو دنیا له یو پیغام ورکو په امریکا کې دا پیغام ورکو دا ویډیو ډیره زیاته په امریکا کې وایرل شوې ده دا پیغام یې ورکو چې پښتون یو ډیر امن پسنده قوم دی او په پښتون یو ډیر مینهناک قوم دی ځکه تاسو له پته ده چې په دغه ملکونو کې د پاکستانیانو بیا سپیشلي د پښتنو یو ډیر غلط امیج روان دی څنګه چې تاسو له پته ده چې په امریکا کې 9/11 کومه حمله شوې وه د هغوی په هغه ورلډ ټریډ ټاور باندې چې کوم حمله شوې وه نو هغې کې هم ډیر زیات انډین او پاکستانیان چې کوم امریکا نه د امریکا ګورنمنټ ډیپورټ کړي وو د امریکا نه بیخي ختم کړي وو بیا ورپسې شاهروخ خان یو فلم هم جوړ کړو چې مای نیم از خان نوم او هغه په هغه فلم کې دا کوشش کولو چې زه د امریکا پرزیډنټ سره ملو شم او زه ولو یم چې زما نوم خان نه خو زه ټیرست نیم نو دغه رنګ دلته دی پښتون هم زموږ د جواد ورو چې د پېښور نه تعلق لري ده هم دا پیغام شو کو د امریکا خلکو له چې مونږ پښتانه یو او مونږ دنیا سره مینه کوو او دنیا مونږ دنیا له پکار چې مونږ سره هم مینه وکړي مونږ ټیرست خلک نه یو مونږ امن پسند خلک یو او مونږ دنیا سره مینې کولو والا خلک یو نو جواد دی چې ډیر ښه پازیټیو پیغام شو کو تاسو به وسوي چې یو پکولې ورکو نو دومره غټه خبره خو نه ده نو ګوره په داسې په انټرنیشنل سطح باندې او بیا یو ویډیو جوړه شي هغه په ټوله امریکا کې وایرل شي نو دا یو ډیر ښه امپریشن غورځي د پښتنو یو ډیر ښه تصویر جوړوي نو مونږ له پکار دی ټوله دنیا کې مونږ خپل یو تصویر داسې جوړ کړو چې خلک مونږ د امن پسندۍ او د مینهناک خلکو په دغه باندې وپیژني زمونږ چې کوم تصویر جوړ دی دا ډیر غلط تصویر جوړ دی نو مونږ له پکار دی چې مونږ داسې ځان شو کړو چې دا خلک وایي چې په پاکستان کې یو قوم اوسیږي چې نوم یې پښتون دی بهادر هم دی مینهناک هم دی او امن پسنده خلک دي نو دا یو شړ غوندې ویډیو وه د فرانک کیپریو او د جواد حوالې سره نو امید در به لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي نور ویډیوز کتو لپاره جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیک کړئ ډیره زیاته مننه والسلام